کتون کلب خان شیرپوی ما کیمرامین داسر یاسر خان دی ولاړم چرتا دا ډیره چوک ته ډیره موږ دا پورت پیکج ورکو خدا قاری صاحب می پدې لار کړی دا قاری صاحب دی خوړه شه د دې قاری صاحب چې کم دی بچی دی او مازور دی او پدې پچې کې چې کم دی نه دی ځان سره ګرځي نو چې پدې لار کې مو دی نو ما یې جره زله پورت پیکج ورکم قاری صاحب سلام سره زمانم لتی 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 قاری صاحب سو بچی دی سلور او سلور وړه مازور دی درې مازور دی او سم دی پچے کی گردے دان سے پچے کی ہاں سچر تو بیمار بھی نہیں دی پچے کی دی گرا دی گرا ہاں جی ہاں ان گدرے پیرے دے ویڈیو گا نکڑی دی سیلاب وکھلی ہاں جی ہاں پور تو برا گلے برا گلے ہاں ہا دا گورا جی دے خپل مزدوریم کی دلتا باقاعدہ نو من ورلا دی قرار دے قاری صاحب دا جامیم ولا ورکا دا ولا تا قاری صاحب تا سلور بچی دی درے مازور دی او دا سیلاب وخلم دی ځان له مزدوریم کې همت نه بیلی او پدی پچې کې ځان سره ګرځي پدی لار کې مونږ دا ان شاء الله بیا بیا برادو زه کلی کم دی دی خېش کې حاضر ته خېش کې چې کارنور اور دا مولانا محمد شفیق صاحب لخوا مونږ تاسو ته دار صدر کړی سیدا تا دعا وکړه او موبایل نمبر دې 0315 90 20 496 کتون کو درې بچی معذور دي دې ډېر زیات خغدار دي نو دلته بالکل تاسو چې کوم دي د سره امداد کولی شي او په دې لار تلو امیدي ده د موقع نه مې پیدا اوچته کړه او الحمدلله خدای رانه یو ډېر ښه کار واغست یو ډېر خغدار تم چې کوم دي نو دا سیزور کو ان شاء الله د سلسله مخ په وړاندې بوځو دا شرور مې دی خدا کتون کو د څنګه بنګا قاری صاحب له دغه ورکو دا چوک ولا راغون شو او د دې کس شپاره سی وکړو چې دا اوسېږي په شپول کې بالکل دغه دغه نماز نه دغه مخامخ شپول دی شپول دی بالکل ښه د روغ یا بیمار نه بیم او دا بچی مزور دی او جی بیمار دی هسپتال ته بوتلې وو او جی نو دویان مویان ولا ورکړې دی مون بیم بیمار دا زم خپل نه ری او کېړ کې دی کېړ کې اوسې یو اړه هم چې کېړ مکمل او کاروبار هم نشته پېښ وي غزا ما ز په خپل بیمار یو کال شو چې ما مزدوري نه دا کړې ڈاکٹر صاحب نے بندہ کلو درون وزن کار بتنے کے صحیح تو کتن کو مولانا محمد شفیق صاحب تخصوصی دعا کا وقت ان شاء اللہ سلسلہ بروانی مخ کی زبان